السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو دوستانو، امید د ټول براتر کړو جوړ صحت او عافیت یم په پرتون لري. راغلی من په بل ویډیو سره چې په دې ویډیو کې تاسو ته د میک منی یو د انلاین پیسو ګټلو دغه شانه کې یو حقیقي او باوري ویب سایټ در معرفي کوم چې دې خاول په هندستان کې زما دوه ملګرو ویډرا وکړه. ما ته په ټلګرام باندې اکسل راولېږل، نو ما باور نه کوو ځکه ما چې تر کله په خپل $1 ویډرا وکړه زه پوه شوم چې دا باوري او حقیقي دی. نو دوستانو تاسو سره مې شریک کړ په بل موبایل کې مې دغه اکاونټ د جوړولو طریقه او د کار کولو طریقه تاسو سره شریکوم. ثبوتونه مشکل نشته، ثبوتونه به تاسو ته وړاندې کوم. نو دوستانو زیات دوستان دا پوښتنه کوي چې لکه مثلا موږ سره پیپال اکاونټ نشته، ته د پیپال اکاونټ د ګټلو دغه پیپال اکاونټ د لیګلو ویډیوګان ته کې په ویب سایټونو په اپلیکیشنو کې موږ سره پیپال اکاونټ نشته. نو که پیپال اکاونټ تاسو سره نشته، سیمي کارت خو در سره شته کنه، تاسو د پیسو ګټلو کوم تعداد چې دی هغه پوره کوي، پیسې پکې وګټئ او موږ ته خبر راکړئ په واتساپ باندې. موږ به تاسو ته د پیپال ایمیل خپل درولېږو په 1 دقیقه کې، او تاسو کولی شئ خپلې ګټل شوې پیسې زموږ پیپال ته راولېږئ او موږ به ډایرکټ ستاسې نمبر ته ټرانسفر کړو ایزي لوډ په شکل. صحیح ده، هغه مشکل نشته. دوستان راځم په دې ویډیو کې تاسو ته د اکاونټ جوړولو کار کولو طریقه پوره درښیم. تاسو به لاړ شئ دوستان لومړی د ویډیو ډسکرپشن ته، هلته به تاسو لومړی په لینک باندې کلیک وکړئ. لینک باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو ته به داسې یو صفحه خلاص شي. پس هغه ساین اپ چې تاسو ته کوم ښکاري په شین خط باندې په ګوټ کې دغه باندې به تاسو کلیک واخلئ. دغه ساین اپ باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ دغلته ګورئ په دغه ساین اپ باندې زه کلیک اخلم. صحیح ده، دې باندې مې کلیک واخلم. په اول سر کې به دلته تاسو خپل یو فول نیم ورکئ، پوره نوم به ورکئ. صحیح ده، بیا به راشئ دلته دوهم کې به تاسو خپل یو ایمیل ورکئ، ایمیل به ورکئ. ګورئ زه دلته خپل ایمیل ورکوم. صحیح ده، خپل ایمیل مې دلته ورکړم. دلته به تاسو یو څه شی وکئ، دلته به خپل پوره ایمیل ورکئ. ګورئ خپل ایمیل ما پوره ورکړ. صحیح ده، خپل ایمیل مې دغه ورکړ. دلته به تاسو پاسورډ ورکئ، دغه درېیمه خانه کې به پاسورډ ورکئ. پاسورډ په انګلیسي اولنی یا انګلیسي نوم به ورکئ، بیا به شماره دغه شان سمبول نښه به ورکئ، بیا به ورپسې څلورمه خانه کې بیا همغه شان پاسورډ ورکئ. دغه پالیسي به ورته ټک مار کئ او دغه تاسو ته چې کوم ساین ان درته لیکلی دی دغه ساین ان دغه باندې به تاسو کلیک واخلئ. دغه باندې کله تاسو کلیک واخلئ دلته به تاسو اکاونټ ډایرکټ لاګین شي. که لاګین نشو پاس هغه لاګین باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته به تاسو خپل ایمیل او پاسورډ ځان سره سیو کړي وي او ډایرکټ به دغلته اکاونټ تاسو چې شي لاګین شي. ګورئ دلته زما پاسورډ او ایمیل چې دي دا سیو دي او په دې اکاونټ کې دغه د ډایرکټ خلاصوم. صحیح ده، ګورئ دغه دا اکاونټ ما سره چې شو پرمننټلی خلاص شو. دا را سره خلاص شو دوستانو. په دې کې اوس کار کول چې شي دي، کار کول چې شي دي دوستانو. دلته به تاسو راشئ، ګورئ دغه شانه کې دا انټرفیس تاسو ته شو کیږي. په دې کې دغه ګورئ انلاین گیمونه دي چې ډاونلوډول نه غواړي. دغه تاسو ته ښکاري $1 په یو گیم باندې، $13.5 په بل گیم باندې، $4.5 په بل گیم باندې، 0.10 سنټه، 3 سنټه، 28 سنټه، $10.5. یعنې دا سروېګانې دي. په دې ګیمونو کې چې تاسو لیولې پوره کوئ بس اټومیټیکلی بس تاسو دلته چې کېږي ستاسو به دې اکاونټ ته کوین جمع کېږي او دا ټول انلاین دي او ډاونلوډ کول نه غواړي. صحیح ده، نو دوستانو دغه شو دغه یو قدم. زه ترې راغلم بیک راغلم، دغه لاندې تاسو ته ښکاري، دغه لاندې تاسو ته ښکاري ګورئ دا گیمونه دي. صحیح ده، دا 2 دانې اوپر اپلیکیشن دي چې دې کې لکه مثلا دې کې م اکاونټونه صرف جوړول غواړي. بیا ورپسې لاندې دوستان تاسو ته کوم ښکاري دغه سروېګانې دي. پاس وګورئ په والټ کې تاسو چې کله زما په لینک باندې داخل شئ تاسو ته به 0.10 سنټه یعنې 100 کوین درکړي چې د 10 سنټه سره مساوي دي. ګورئ دغه سروېګان تاسو ته نه بلا شی سروېګان دي چې په دې کې صرف کوین ګټل کېږي، ډاونلوډ کول چې شی نه غواړي. صرف داسې یو سروېګانې دي چې لکه څنګه تاسو ته معلومات دي چې لکه مثلا د فوټبال اولنی میچ چې دا په کوم هیواد کې ترسره شو، په انګلیسي کې درنه دغسې یو څو سروېګانې پوښتنې کوي. نو هغه چې ورته جواب کوي دوستان دلته ګورئ دا کیشاوټ ته ګورئ، کیشاوټ ته ګورئ. کیشاوټ چې شته کېږي د $1 نه نیولې تر $50-100 پورې تاسو کولی شئ د دې څخه کیشاوټ وکئ. صحیح ده، دغلته تاسو ته ښکاري ګوګل پلی دې ته وایي چې لکه مثلا تاسو کولی شئ د ګوګل پلی سټور کارت ته هم دا پیسې ولېږئ چې هلته پې تاسو بایو او سیل په پلی سټور کې وکړئ او خپل اپلیکیشن کې هلته پې خپل اپلیکیشن چې کوي پبلش کوي. پبلش یعنې زیات دوستان پې پوهېږي چې په اپلیکیشن جوړ شي هغه په ډالرو پبلش کېږي په پلی سټور کې، بیا ستاسو اپلیکیشن چې څوک ډاونلوډوي تاسو ته پې پیسې درکوي. دغه روسټر ایرن ته چې کم ډالر ټرانسفر کوي هغه هم د دغې لارې. نو دوستانو ګورئ په دې کې ګټه وټه چې ده ډېره اسانه ده، ډېر اسان ده. زه راځم دغه ایرن پیج ته راځم. ګورئ دغه عمومي صفحې ته زه راغلم. کار یې ډېر اسانه او باوري ویب
ویب سایټ دی ډاونلوډ کول چې نه غواړي صرف تاسې په لینک راشئ او ځانونه راجستر کړئ خپل یو ایمیل ورکړئ 2 وارې پاسورډ ورکړئ بس خلاصه خبره او یو ځل فول نیم ورکړئ دلته تاسو ته ښکاري دا ټرانزیکشن تاسو چې کله وډرا وکړئ دوستانو ټرانزیکشن چې کله تاسو وکړئ وډرا چې کله تاسو وکړئ دلته بس تاسو هیستوري معلومیږي یعنی چې تاسو وډرا ورسېده روانه ده نه ده شوې وشوه پینډینګ کې د پروسس کې د کمپلیټ شو نو ټول معلومات بس تاسو دلته ورکړئ نو دوستانو په دې ویب سایټ کې کار کول موږ ته د ویاړ ځکه دي چې لکه پیسې حق دي او کوم ویب سایټ کوم اپلیکیشن چې پیسې حق ورکوي هغه به حتما زه تاسو ته راوړم ویډیو همدومره تر بلې ویډیو په الله سپارم ښه وخت ښې شېبې ولرئ